په ډالبندین کې چې اوس تقریبا 15 ورځې کېږي 500 کسانو ته یو داسې ظالم انسان په ډوډۍ کې زهر ورکړی دی. د دې په مقابل کې یو سړی هم پر میډیا نسو راولاړ. د حکومت پر برابر باندې د دې 500 کسانو ماشومانو په مقابل کې موږ یوه جلسه نه ولیده چې راوتلي چې آیا دې 500 ماشومانو ته زهر چا ورکړي دي. دا ماشومان به په کومه تمه باندې په کوم خواهش باندې له کوره راوتلي. دې ماشومانو ته به هم هغه مور او پلار د جمعرات په ورځ انتظار و، لیکن تر جمعرات مخکې د دغو ماشومانو جنازې خپل کور ته ورسېدې. په 500 کسانو باندې یو چا هم اعلان نه وکړو، یو چا مې چې احتجاج نه ده کړی. لیکن که دغه 50 کسان یا دغه 50 ماشومان په سکول کې دا رقم ته سوي وو، بیا به ټوله دنیا ولاړه وله. یوازې پاکستان نه بلکې شاوخوا ممالک، په دې کې بیا له موږ سره امریکا هم ملګرې وي، په دې کې بیا له موږ سره روس هم ملګرې وي، له موږ سره کفري ممالک ملګري دي. په عصري تعلیم کې له موږ سره کفري ممالک هم خوا بدوي، لیکن په دینی تعلیم کې په اسلامي مذهب په اسلامي ملک کې یو کس له عدالت څخه نه دی راولاړ سوی، څه احتجاج یې نه دی کړی. د دې په مقابل کې یو چا هم خبره نه ده کړې چې آیا د دې ماشومانو ته 500 کسانو ته زهر ورکول سوي دي، او هغه کسان نن هم په کوټه کې په یاسین هسپتال کې پراته دي. ډېر کسان دا رقم ته دي چې د هغو حالات اوس هم ډېر نازک دی. په اوله ورځ باندې خو 6 او 9 کسان په شهادت باندې رسېدلي دي. 6 او 9 کسان څه معمولي خبره نه ده. د الله رسول فرمایي که چیرې یو قبیله ټوله مړه سي، په هغه باندې دومره مرګ دومره غم نه دی پکار، لیکن لمځکې له سره که چیرې یو عالم او یو طالب په داسې ظلم او په داسې وحشت باندې له دنیا ولاړ سي، باید په دې باندې ټوله دنیا غمجنه وي. موږ تاسو خو اورو، لیکن د عمل په میدان کې ډېر کمزوري یو. دغه عالم دی، دغه طالب دی، موږ تاسو یې په کور کې داسې استعمالوو که چیرې دی 1 ګانټه او 2 ګانټې خلاص سي، د هغه دپاره موږ تاسو خپل کار معلوم کړی وي. د الله رسول فرمایي چې د عالم دپاره د اسمان ملائکه چې الله تعالی په مخلوقاتو کې هغه بهترین مخلوق چې دی هغه ملائکه دي. هغه ملائکه هم الله تعالی د آدم علیه السلام ته صرف د دنیا د شان او یو څه نومان ور وښول. وعلم آدم الاسماء، چې کله آدم علیه السلام ته یو څه نومان ور وښول، الله تعالی یو څه علم ورکو. د هغه علم په خاطر باندې الله تعالی وهغه معزز وهغه مشرف مخلوق ته وایي وإذ قلنا للملائکة اسجدوا لآدم. ای ملائکه اوس آدم علیه السلام ته سجده وکئ. فسجدوا الا ابلیس. نو آدم ته چې سجده سوې علم په خاطر باندې ورته سوې ده چې الله تعالی وده ته یو څه نومان ور وښول، صرف د هغه نومانو په خاطر الله تعالی هغه معزز او هغه مشرفه مخلوق و د ده تعبیر کو، ده ته په سجده باندې سو. هغه ملائکه هم چې کله آدم ته سجده کړې ده، په حدیث مبارکو کې راځي چې دغه ملائکه چې کله طالب له کوره څخه راوځي، چې کله طالب له مسجده څخه راوځي، دغه ملائکه خپل وزر ورته غوړوي. هلته یې د آدم ته سجده کړې ده، د هغې سجدې تعظیم اوس هم په ملائکو کې سته. د دغه عام طالب چې دی سپاره او قیده وایي، الله تعالی دومره اعزاز ورکړی چې ملائکه د ملائکو غوندې مشرفه مخلوق هغه وده ته خپل وزر غوړوي. لیکن موږ تاسو طالبان څنګه استعمالو؟ د طالب کار موږ تاسو صرف سبق نه دی بللی. ډېر طالبان ما دا رقم ته لیدلی دي چې هغه د کور لخوا د دین و خدمت ته نه دی خلاص. هغسې یو سهار سبق وایي، ماپښین بیا د دنیا و کار ته ولاړ، ماښام بیا د دنیا و کار ته ولاړ. او دا خبره یاد وساتئ، کم چاسي خپل بچان و دین ته نه دي وقف کړي، هغو په خپله روزي باندې، هغو په خپل رزق باندې والله العظیم که خوند اخیستی.
د الله رسول ته یو کس رالی ګوره صحابي دی د الله په حضور کې پوښتنه وکړه له هغه ته فرمایي چې زما خو یو ورور دی ای د الله رسوله او هغه هم له تا سره طالب دی او زما د کور ګزاره ډېره کمزورې ده زه یو کشت کرمه لیکن په هغه باندې زما ګزاره ډېره کمزورې ای د الله رسوله ته دا زما ورور ته ووایه چې هغه له ما سره ملګری سي د الله رسول په جواب کې دا نه ورته وایي چې ورسه دا ورور دې در سره بوځه دا ورور له مدرسې وباسه دا ورور له مسجده وباسه د الله رسول ورته فرمایي چې دا اوس کومه ګزاره روانه ده دغه ګزاره د دې طالب په خاطر باندې روانه ده دا ستاسې اوس معمولي ګزاره ده د کور چلاو ده هغه د دغه برکات باندې پراته دي نو موږ تاسو ته پکار ده موږ تاسو باید یو بچی و دین ته وقف کو او هغه داسې وقف کو چې په هغه باندې بیا د دنیا یو کار هم نه او که مو چیرې دنیا او آخرت سره ګډ کو له هغه به هم دغه ټنبل شی جوړ سي او تاسو هم په خپله روزي باندې والله العظیم که خون واخیستی نو الله تعالی دې موږ تاسو ته توفیق راکړي چې هر مور او هر پلار یو بچی خو کم از کم و دین ته وقف کو او هغه وقف کېدل دا رقم ته وي چې بیا نه په جمعرات کې او نه په جمعه کې دی و کار ته مجبوره کو نو الله تعالی دې زموږ ستاسو په زړو کې د علما کرامو د طلبه کرامو او د مساجدو مینه محبت واچي و آخر دعوانا الحمد لله